یو بل ناشنا واقعا پدغه ورځو کې چې قریش را جمع شو ډیر کوششونه کړی دي چې داود دی په څه طریقه ودرې ان شاء الله زه درته بیانوم چې دوی کومه طریقه استعمال کړی ده. بیا دوی را جمع شو را مشوره خپلو کې دا و چې تاسو کې چې کم سړی په جادو باندې ښه پوهیږي په کوډو منترو باندې ښه پوهیږي په شاعرۍ ښه پوهیږي په دغه سړي پسې دې ورشي دا چې موږ یې تسنس کړو او زمونږ هغه پلار نیکۍ چې دی نو هغه ته وکنځل او زمونږ هغه معبودانو ته کنځلې کوي او دا کوي او دا کوي. نو دې ټولو وایي چې ما نعلم احدا غیر عتبه عتبه بن ربيعه نه لو موږ ته بل څه شي هوښیار سړی نه ښکاري چې هغه بدي شي نو د ده نه ښه پوهېږي دی ښه پوهېږي. ورته وایي ابوالولید هغه کنیت ابوالولید و د عتبه وایي ته دې لپاره شوې هغه وایي صحیح ده شو لاړ عتبه په هغه پسې ويا محمد صلى الله عليه وسلم زه خبركم تاوري اغوي بالكل يا ورا و ويتغوري كعبد الله ورا دم دبات البرسي وطريقة غير انا عشان الطريقة عبد الله بلا وترياتك تغوري كعبد الله ورا رسول صلى الله عليه وسلم بيوتي تغوري كعبد المطلب ورا رسول صلى الله عليه وسلم غير ناس بیو ته دا وی وی ګوره کته دا وی چې ستا د پلار تانه غوره و او ستا د ترونه تانه غوره دي او ستا د نیکه غوره و نو دوی خو هم د تقه بوتانو بندګي کړې ده ته چې بسې خبرې کوې نو بیا خو ستا به ته دی ته د هغونه غورې ګوره وی موږ د تقه په ارام نصیحت کوو موږ تا نه خرابوو خو دومره نه کوم کار چې تا شروع کړی دی فرقت جماعتنا دا خبر به دوی بار بار کوله وی موږ دې ټول ټوکړي ټوکړي کړو حالانکه پیغمبر نه دې ټوکړي ټوکړي کړي ول پیغمبر خو حق بیان کو که دوی قبول کړی وي ټول به یو شی وی کړي ټوکړي خو دوی شروع کړي دا خلک موږ ته تاسو اختلافات جوړې دا الله بنده قران او حدیث سره اختلاف جوړې قران او حدیث کو اختلاف ختمي په یو ځای کې ډېر فرقو والا دی د قسمه قسم رای دی څوک زما پلانې مشر دی بل زما پلانې مشر دی راشي کینو د قران او حدیث په دسترخان باندې چې څومره مسلې دی ته راوچو دی کې حل کو ته ګورې ټول خلک یو کی کنه یو کی کو چې زه په یو ځای کې بیان وکم یو مسله بیان کوم دغه په خلاف باندې خلک را پاسې موږ د خبرې نه منو دا د وابیان دی او دا د شی دا د اختلاف معنی لري جوړ کړی اختلاف دغه سړي جوړ کو کوم چې قران او حدیث ونه منو نو رسول صلی الله علیه وسلم اختلافات ګره نه دي شروع کړی خو دوی به دا خبره بار بار کوله وي موږ ټول دي ټوکړي ټوکړي بیا وته وي وي فضحتنا فی الحرم هغه ته دې موږ وشرمولو موږ څومره مشهور د دې کعبې خدمت به موږ کوو د دې حجیانو خدمت موږ کړی دی تا موږ په شرمولو وشرمولو وش ټول عرب دا خبره کوي چې په قریش کې یو هلک پیدا شوی دی چې هغه جادوګر دی نو بس من د دې انتظار کوم چې کله به د عرب په موږ باندې حمله کوي او موږ به ختمه ستا د لاسه ستا د لاسه تاسو را کومې خبرې شروع کړې دي ګل نو موږ به د دې د لاسه ختمې وي بیا و دا هم د نصیحت وکړو ګورو زه د پسې راغلی یم او ته یې واسي مال دې په کار دی موږ به دلته راجم کړو کنه د دې دنیا پرس سړي د کچه سړي سوچوم کچه یې نه د دې ډېرې منډې چې مال پورې منډه ووهي ا د پتنی شي درا بيته خو اسمانو نو سره تر مال غم وړه مال دې پکار خېسته جنې دې کتل موږ به درو وړو د دې ټول خبرې ختم کړې رسول صلی الله علیه وسلم فارغه شوې دا ټول خبرې رسول صلی الله علیه وسلم اورېدې بیا ته ابو الولید خبر ختم شو دا یو ختم نه دا اوس نور سو اوس ګور پکار دا وا چې د دې دلایل په مقابله کې ابو الولید د دې دلایل پېښ کړي وي خبر خودی سے ختم ہے دیکھیں اللہ رو تو وی من دی وشر مولو عرب بسوریو استاد راس و من خرابیو بیو دوی که مال دی پکاری چی درکو که جنی غواری چی در اوگوارو رسول زمان دی خبر ختم ہے ختم ہے بیا زمان دی تقوید که رسیم چی مستای دو گی خود اگو یو آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم ابو الوليد تويد اورا تنزيل من الرحمن الرحيم
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا. هذه وآياتنا خوة زهدي. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا. يعني ويورا عربي جبل كده يورا. فبلا جيب كم نجلسوا بنفوه. هذا سورة فصلت دا ناشنا آياتنا ودا عجيبا آياتنا تلاوت كيدو دا رسول صلى الله عليه وسلم دا خلي مباركي نراوتو مخي تراوانو شكرا تغايت تراور سيد مخي الله سبحانه وتعالى تغايت كي مخي وي فإن أعرضوا كشكت دا مشركان مخواري يا پیغمبر تانا فقل نتورتو ويا أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود نورتو ايتي يرو متاسو بديسي عذابنا لك سنع عذاب تي بسموديان وفعديان ورامره خبيتو خدا واقعي معلومي ويكنا ناخو دي وريدلي تي سنع غدا خبرو كرا عطبت باسي دي رسول سنع بدي خلباني لاس كي خب ويدي خبل وليتو غورو دي ديتو غورو ديتو غلي خبسو نو كورتا چلانا بيا بدي كسانو بسي واپس ونر اغا چاچي لگلو فاغو بسي لانا ابو جهل پاسي خبر شو جي سڑي داغزين داري چرد تره او خبر كورت تره وي والله يا معشر قريش يا معشر قريش فاللامي القسمي قريش والو ما دخاري چي عتبا او مستغزو الاس نووتو او دا محمد صلى الله عليه وسلم دوڑي بخو خشيري دا لك دا خبر دا پوخان روانا دوڑو دا و دا کجورو دا و دا کسی نسنی وینی دی و دا دوڑی نمتاثر شو دا خبر ابو جهل چی دیر طولو مشهران تو کرکم چی پاتیم بانی ناسو بس بی اتفاقو کو چرا دی پدی سڑی پسی ورزو پا عطبا پسی پسی ورلو وری و تا وٹا که ورهو تا ابو جهل و تلاریک شورو که والله یا عطبا ما جئناک الا انک سبوت مکتب زیدیر پر رلو جلس نیو دتو کو دین دو پرے خوردو گر ورش اوز گورد دل سنگیلی مندی خود دیدی سی را سڑے پا غیرت کرا ولی و دیدی سی خراب پی مکتب سی رلو لگی چی من خبر شیو چی داغر خبری دلی رکھو خیشو او بلد ہے چی که دوڑی دوم را نحری دمون بدل سر اچم کو تداغی اسون وڑی دوڑی تلاری خراب شو دا خبری چو تاو کرن آغا غصه شو قسمی وکورو جب تاوزو گلی چا سر خبری نکو عطبا با دی خبرو خبو شو چی زدی سرائم تاوستا پت داری چی زمان سمر مال دی خمال داری مزون در چا در اوٹون متاثر کیگا مونا آغا مال سر اوٹی را کردی دا حقیقت تی خوک کلی چی زب آغا پسی ورا لما فعجابنی بشی ما اگدیو دی خبرو کرن آغا مال جواب راکو والله ما هو بسحر ولا بشعر ولا كهانة أكمل خبري يا أخو كريم زرت بالله قسم خرم شيء ندل يونو خبري ندل جاد يقران لي ندل كود قرود يو ندل شاعر هذا خما ولا خلا بندك لا أو موت دوي شيء نور غليشة زك شيء دغ سرد درو جن ندل شيء سوي ما غير اشتياوي نزويري تبدي سنة شيء عذاب راجي مطول بقوله تباه شو بيا سلب درك كارشة فيو رواية كده رأيي جكر دا بلوري دروه ده رسول صلى الله عليه وسلم نده مشرب بسرد وعواز وتوقع ما وراءك يا أبا الوليد سجلوش أبا الوليد بيس غلي غلي روانا أخوة تي ورائي لما خبره ويده غده چي سناشنا خبره ما ورده وي ديس خبره ما چه ده پا جون كيني ده ورده لي يا معشر قريش أطيعوني واجعلوها بي زد لمشورد لكم وزما خبره مني وي پا دیکھ استاسو کامیابی دا او کدا نمانی دیکھ استاسو بیت تبایی دا اگو تیب الورید تسوی وی دا سڑے پری دی جسا کئی کئی دی تدر اللہ نور مخیط منی سی کبیل پرز چا مڑکو زمنگم دگا پکار دا کچا مڑکو زمنگ دگا پکار دا چا مڑکو جو بل سڑے بیو کی مونگ با بدنا ہون نیشو او کدا سڑے زور ورشو سبالا او باچائی دیتا ملو شو عزت نو دیتا عزت زمان عزت دی دیتا باچائی زمان باچائی نو زمرگری شو جاو مستا خدای کیو خوز دیتا دوم روائیو چی دی سلی را لاسواخ لی دی پری ری جسکی اغیدی کئی
دا عطبه بن ربيعه خب مشركانو كي وخيار سرهو خب دي دمر متأثر شو دا رسول صلى الله عليه وسلم دا تلاوتنا دا الله سبحانه وتعالى دا خبرونا.